که دا څه کوې مړه انسان هم چېرته په سترګو نه دي لیدې دا خو ظالمه دلته پلار ازار کړی دی او زاري دي د پلار نو څه کوې تاسو مې اوس په دې کوڅو کې نه په دې پټو ته راغلي درنه او پټو ته مو پس راغلي مړه دا څه کوې یار غټ غټ هلکان یې زه یې مړ وشرمېږې دا وایه دا وخوره شابه دا خو ته سور وخوره او بس زه لاړم ښه هزاره که جانے والے بیا کار کی هیله که دا څه کوې مړه هغه خو د مور او پلار زاري دغه ته خو پلار زار کړی ځکه ته دا شی جوړ شوی تاسو ورځئ هغه دې مارې کاروئ یار دا ولې اسنگا هزاری ریال انگا خو لپې کا کرا دا داسې زاري دي دلته مور او پلار ډېر زار کړی که اورېدل غواړې نو واوره بابا پسې ورځم جواری مې بیله د میدانم قرضدارې د ملګرو قرضدارې دا به زه کوم څه بابا ته وایم یاره دا خپله ځمکه بیله کړه او یا ما ته وویل شل روپۍ راکړه زه یاران دوستان نه ځان خلاص کړم زه خو غره کې یم لکه بدعمله د خدای بنده دا ګورې نه شوکه کېږي دې کسانو له چې ډوډۍ راوړل پکار دي بابا په اینټو اینټو یې نه پوهېږم خو یا دله پیسې راکړه یا ته خپل استجازات بیل کړه ځکه ته ډېر غټ دو مې بیلل دی په سر مې ګورې اور بل دی خو انکار دی وکړو نو سر دې کټ دی د خدای بنده تا خو د مور نه بېګا 1 لک روپۍ غشتې دي نو 1 لک روپۍ د ونو ته سري خو ګړپ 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 ختمې راپاسېدو 10 لکه میدان قرضدار یم د حجرې والا خدایه پاکه ما خو تا نه سند بې غوښتو داسې بدعمله نه یا خدایه پاکه داسې بدعمله نه تا راته نصیحتونه جوړ وکړل ودرېږه پلاره لیاقته بچې ما مه وژنه ستا مور به څه کوي زما مور به څه کوي خو زما په سر باندې پلاره اور بللی یا بچې ته چې ما دونه لوی کړې دا خوارې زارې چې مې سره کړي ته خپل پلار د جایداد دپاره وژنې پلاره زه په حجره کې ډېر زیات قرضدار یم او زه حجرې ته نشم ورتلی خپل جواری له نشم ورتلی ستا مرګ په ما باندې دی اوه پیسه خو مې وله ختمه کړه خو زما چې دا ټول جایداد خرڅ کړم او کېنم دو ته دې کېدی دو کېدی په ما خو پلار مړ کړو خو دو کېدی ومرېدلو راځئ چې بوځو او کپړې مپړې ورته پاکې واچو دا هم زموږ په شانتې هلک دی او زموږ ورور دی راځئ پاسه ځوانه چې تا بوځو تا ته کپړې مپړې واچو پاسه